सूरत नबा, नबा माना न्यूज, खबर, खबर। मजमून दी सूरत बेआईनी ही सूरह मुरसलात वाला मजमून दे, यानी क़यामत मजमून इसरे क़यामत। इब्तिदा के अल्लाह दो जिक्र कई कि काफिरान द यौ बलना द लुई न्यूज और खबर मुतालिक तपोस कई कि सदी ख्याल दे, व्हाट इज योर ओपिनियन regarding that news which has been given by Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sida Muhammad Rasulullah kam khabar ra kai munta che qiyamat razi sta sa khayal de ni yo boy sade de lewane ye khabar na koyi bal boy dada che zikr kai che da marg na baad bajwandi umta jwande da dunya ke khuda mun kara kar de da marg na baad de kam che mun no mlo no ji jwana ta melaw se bas daga de confused de is it confused de bya zikr da nematunu بیا بیان د قیامت، عذاب د جہنم، نعمتونه د جنت، او آخر کې دا ذکر چې نن تاسو سره موقع ده چې اصلاح وکړي، کنه د قیامت پر ورځ باندې چې خپل اعمال او عقاید وګوري نو چغې به وي کاش چې زه خاورو سره خاورې شوی وی او دا ورځ مې نه لیدې، کاش چې زه خاورو سره خاورې شوی وی دا ورځ مې نه لیدې. عما يتساءلون، عما دا عما اصل كده عن ما اي عن اي شيء. عما يتساءلون دا كم شيء متعلق يتساءلون فيما بينهم، دي سوال كي دي يوبلنا يبكينا اصل دي باني بي ڈیبیٹ کو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ متعلق اس کا خیال لے یہ روغ دے نبل بین نسل یہ لے ونے دے خبر نہ پوئی. عما يتساءلون دا کم شے متعلق دے تپوس کے دے اوبلنا عن النبأ العظیم دلوی خبر متعلق الذی آغدوی خبر هم فی مختلفون چی دے پاگے کے اختلاف کون چی دیو بل سر ذکر دوی دا دویم جون متعلق مختلف عقیدہ وا نو داولی کے دیو طبقے عقیدہ داوا چی دا دنیا دا دائمی ابدی دا دیل فنا نشتا. دویم طبقہ اغوی دا دنیا با فنا چیگی خو بیا جون نشتا. دریم طبقہ اغوی دا مرگ نبا چلے کم جون تذکرہ محمد کئی صلی اللہ علیہ وسلم نوم دغا جون نشتا دنیا کے منکرو. او سلورم طبقہ اگر تناسخ قائل ہوا دسشی تناسخ ری انکارنیشن انگریزی کے ورطا سوئے ری انکارنیشن چلی یو روح اوزی او بلکہ نوزی. اللہ تعالیٰ وہی چردی عظیم خبر متعلق دی پخپلوں بھی اول سر اختلاف دے. کلا سیعلمونا دا کلا دیتا وہی حرف ردع، حرف ردع دا حرف ردع مانا دا نے دا سے ندر پکار دا دیشی کم کار کئی دا کار دا والا ندر پکار. کلا سیعلمونا نا زرد چدوئے با پوشی ثم کلا ابیا نا دا سے والا ندر پکار. سیعلمون آذن چه دوی بپوشی علم نجعل الارض محادن آیا ندگر زوی منگز مکا محادن. محاد مانا نرم بسترہ، محاد مانا نرم بسترہ. والجبال اغرنا اوتادن میخونا نیلز، میخونا نیلز تاسو میخوائی ورده. وخلقناکم پیدا کئی منتاسلا ازواجن جوڑا نر او خضا. وجعلنا نومکم اگر زوئے دی منگا نومکم خوفتاسو صباتن راحتا للبدن والدماغ چلیہما. صبات دا سے انہیں وجعلنا نومکم راحتا ذکر دا راحت تعلق صرف بدن سر دے، راحت تعلق صرف بدن سر دے او دا صبات تعلق بدن و دماغ دوارو سر دے. نو خوب کہ اللہ تعالیٰ دا حکمت خود دے چکل سڑے خوب کیوں میں بدن دمشی او میں دماغ دمشی بلا دیر میں غمی پی چی سڑے یو گھنٹا خوب کی جرا پاسی 50% آغام کم شوی کسنگا شرشاہ چرتا گاڑے کم پیسو خرچ کرے نو بس لرسی ہوندسی سبالے بیارا گاڑی و تاوانی دی صحیح دا پا خوب کی دا برکت تے اللہ کرے نو دیتا وہی صبات. وجعلنا نومکم صباتا اگر دولد اللہ تعالیٰ خوبستاسو صباتا سبب دا بدنی و دماغی راحت. وجعلنا اللیلہ اگر دولد منگا اللیلہ شپا لباسا پردہ، شپا پردہ دا.
وجعلنا النار معاشا اگر دور دا مونږ ورځ معاشا وقتا لحصول المعاش دا مو وقت مقرر کړی دی چې په دې کې ځان له معاش وګټه څه وګټه نو عمومي لوی کارونه کله کېږي د ورځې وبنینا فوقکم سبعا شدادا امون جوړ کړی د پاسه ستاسو سبعا شدادا هو محکم اسمانونه سبعا شدادا سبع سماوات طباقا وجعلنا سراجا وهاجا او وجعلنا اپیدا کړی مونږه سراجا یو مشعل څه شي مشعل تاسو مشعل وایو دیوا مشعل وجعلنا سراجا وهاجا اگر دور د مونږه یو دیوا روښانه کوونکی نور وانزلنا من الموسرات انازل کړي مونږ من الموسرات نن چوړونکو وریذنا ما سجاجا ابو سجاجا ډېرې سجاجا ډېرې ما سجاجا نو دوه قسمه وریځې وي یو وي خشکې وریځې وریځې ګرځي راګرځي باران ته نه کېږي ځکه چې اوبه شته نه او یو وي ډکې وریځې نو هغې ته وایي موسرات هغه چې ځان نه جوړ کړي نو بلا ډېر باران په قندار کې رانازل شي لنخرج به دې دپاره چې راوباسو به د دې اوبو په واسطه حبا دانا و نباتا او گیا و جنات الباغنا الفافا متصلا اباغنا متصل یو بل سره ان یوم الفصل تاکید سر ورځ فیصلې کان میقاتا دا مقرر ده میقاتا معنی مقررا و معینا یوم ینفخ فی الصور پاورس چبلو کشی فی الصور پاش پیلے کے فتاتونا رازی بتاسو افواجا گروہ در گروہ گروہ در گروہ گروپنو کی برازی وفتحت السماء او کلاو بکریشی اسمان فکانت ابوابا نشیبدا دروازے وسیرت الجبال او بچلول شغرنا فکانت سرابا نشیبدا غبار الوتن کے سراب اس حقیقت بے پاتے نشی سراب مانا حقیقت بے پاتے نشی ان جہنم کانت مرصادا سراب اصل کی سڑے کی پسارا کی روانی پا سخت گرمائی کی نو دې سارا د ځمکې د پاسه داسې خوځې سړی وایي چې د اوبو سمندر روان دی خو د هغې څه حقیقت نشته د نظر دوکه ده صحیح نو الله تعالی فرمایي چې د دې غرونو به آخر کې څه حقیقت پاتې نشي ته به ګورې چې دا به داسې ښکاري لکه سراب ان جهنم كانت مرصادا تاکید سره جهنم دے مرصادا یو تیار ځای للطاغینا د سرکش خلقو د پاره مآبن ځای د رجوع دی لابسین فیها وخت تېرونکي به یې دی کې احکاما زمانا طویلا لا ینقطعو دومره اوږده زمانه چې به ختمېږي نه لا یذوقون فیها نبشی سکل دوی پا دے جہنم کے بردن یخوالے ولا شرابا اندسکل پارا ابو الا حمیما وغساقا الا حمیما مگر یشیدن کے ابو وغساقا غساق دیکھو گورا زخمونا جروح اہل النار اذا ما غسرت چکر دا دوزخیانو دا اغی زخمونا دا سنے چور سی کم سخاو بتلاوزی اغا پس دا با دا جہنمیانو سکاک ہوئی یہ تا غساق ہوئی اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا یشیدون کی او ببولولی ورکم ادا گنده پس بولی ورکم ذکر دی عقیدہ و آمانم دمرا گنده ولکا دا وین زوی چی سمرس خادی جزاء وفاقا دا بدل دا موافق دا کی دیو دا عمل سرا انہم کانو لا یرجون حسابا تاکید سرا ودوی لا یرجون لا یعتقدونا چه دی عقیدن لرد حسابا لإحتساب وکذبو بی آیاتنا کذابا ادھی تکذیب کرو دایتن زمان مکمل وکل شیئن احریو شیع عمل دے کا عقیدنا احسیناو کتابا کتبناہو فی الکتاب منگا دا پا ورقی اعمال کے لکل دے فذوقو یقال لهم دوی تباویرشی جو اسکی فذوقوا اسکے فلن نزیدکم من بنزیات کو تاثرا الا غضابا مگر دازا پیتبار ان للمتقین تاکہ سر متقین لپارا مفازا کامیابی دا مفاز مانا حدائقا بساتینا باغون دی وعنابا او
انګوران دي څه شي اناب څه شي انګور وكواعب اترابا وكواعب كواعب جمع د کاعبه دا نوخیز جنای څه شي نوخیز جنای الجاریه البکر وكواعب اګوره یہ جالس وكواعب اترابا اجنا کیدے پیغلی اترابا هم عمر د خاوند څنګه هم عمر د خاوند نو دا بوډا سره بم جوان شوی ورته دغه جنای بم ځواني ښه وکاسن دهاکن اپیاله دے کپنا دهاکن مملو او ڈکے لا یسمعون فیہا نبا اوی دوی پدے جنت کے لغون بیہودہ خبرہ ولا کذابا او ندرو خبرہ جزاء من ربکا پہیثیت دا جزار جانب دا پروردگار ستانا غطعان دا ورکد اللہ دا حسابا دا حساب پاس رب السماوات آغرب چه رب دا اسمانو دزمکی دے وما بینهما آغا چه مرد دے دوالو کی دے الرحمن یو آغرب چه صفت دے رحمان لا یملکونا اختیار بن لدی منہ دے اللہ تعالیٰ ترا خطابا لخبر کولو خلق خدای سرال تا خبر نشی کولے چیزو اثر رشتینی کول چیزا زوی جہنم تولیو لے گلا اللہ تعالیٰ فرمائی زد دنیا سپائی توڑین چیزو ما لا یملکونا منہ خطابا یوم یقوم الروح پاغ ورزمالے چو بدرے الروح جبریل والملائکتو فرشتے صفن پر رینس کے لا یتکلمون خبر برشکوئے الا من مگر آسوک اذن له الرحمن چی اجازت ورکرد رحمان وقال صوابا اد خبر کری حقا ذالک اليوم الحق دغا ورز دا حق ورز فمن شاء اتخذ الى ربی مآبا پس سوچ غواری نو ادنی سی جانب در اخفل تزائد رجو الا انظرناکم تاکی سرا منگواردنگ در کرے تاستا عذابا قریبا دنیز دے عذابنا یوم ینظر المرء پاغ ورزمانی چی بینی بار یو شخص ما قدمت یداو آغا عمل چلے گل دیوڑان دی لا سنود ویقول الکافرو اکافر بوید حسرت پہ اعتبار بانی یا لیتنی کنتو ترابا ایکا چشویز خاور سر خاوری جن میں داورز نوے کترے نو خلاصہ دا صورت چی دی دا قیامت تصور پورے مسخرے تھے بیا ذکر دا نعمتونو دے دا پارا چی باید چی دا منعم شکر کئی باید چی دا منعم شکر کئی نو تاسو خو ادروائز روان دی انکار کوئی کفر کوئی بیا بیان دا قیامت و دا جہنم او ذکر دا نعمتون دا جنت او آخر کی دا خبرہ چی کافر با حسرت کی دا قیامت پر اسکاش چی خاور سر خاور شیر